طب الخمره د جامع جمعه کار چې د جوړیدن کې ودانی د کم ظرفیت له امله بند شوی وو، بیا یې کار د جمهوري ریاست د عملیاتي ادارې له لورې څه باندې 100 میلیونه افغانۍ په ارزښت د خلکو له غوښتنو سره سم پیل شو چې په 2 پوړونو کې به په پاخه او اساسي ډول جوړیږي. د بغلان د حج او وقفو ریاست وایي چې دغه جمعه به د 3000 کسانو ظرفیت ولري چې تر روان پسرلي پورې به یې د جوړیدو کار بشپړ شي. نور حال د نورګل اندړوال په راپور کې د پلخمری جامع جماعت چې شپږ میاشتې وړاندې کار پیل شوی و، او له دې امله چې دغه جماعت کوچنی جوړېده د ښاریانو له اعتراضونو وروسته یې کار بند شو او اجازه ورنه کړل شوه چې دغه جماعت جوړ شي. تازه د جمهوري ریاست عملیاتي ادارې د دغه جماعت کار د خلکو د غوښتنو سره سم پیل کړ چې د بنایي تصدی لوري او د عملیاتي ادارې په مالي لګښت باندې جوړیږي. این مسجد گسترش پیدا کرد و دامتر بسمت شمال و دامتر بسمت غرب، شمال و دامتر بسمت جنوب بزرگ شد و این مسجد از طریق اداره عملیاتی ریاست جمهوری ساخته میشه و کارش خود ریاست تصدی بنایی ساختمانی پیش میبره. د بغلان د حج اوقاف رئیس مولوی نقیب الله سجاد وایي چې دا ځل د دې جماعت کار د خلکو پر رضایت سره پیل کړی چې د پخوا پرتله به لوی جوړ شي او د زیاتو لمونځ کوونکو ظرفیت به هم ولري. سجاد وایي چې دا جماعت د 3000 لمونځ کوونکو لپاره په 2 پوړونو کې جوړیږي. مسجدی کی 30 متر بداری ارتقا کده و وسط پیدا کده با 48 متر تقریبا 50 متر درازی عزیز طولش و با 2 منزل دوباره مطابق خواست مردم دخشم وسط پیدا کرد و کار عملا آغاز شده که فعلا شما شاهد آغاز جمز هستین. تغییرات می قبلا ازینه از 80 میلیون افغانی بود، وقتی که در وسط آمد دیزاین از این نقشه از این وسط پیدا کرد حتما 20 میلیون افغانی دیگه به این اضافه میشه و سابق بود 2100 نفر از نمازگزاران گنجایش داشت و شاید از 3000 بالا فعلا گنجایش داشته باشند. د پلخمری خاریان وایي اوس چې د جمهوری ریاست عملیاتي ادارې د دوی د غوښتنو سره سم د دې جماعت کار پیل کړی، قراردادي شرکت سره به همکاري وکړي او هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي چې د جماعت په دې پروژه کې د روان کار پر وړاندې خنډ جوړ کړي. وازی همکار هستیم، نه میمونیم کسی په کار از یا مداخله کنه. از کار از یا ما مردم حمایت و پشتیبانی کردیم. کار مسجد است، هر کسی که در این زحمت کشیده کار بسیار خوب کرده. مسجد کلان میشه، 2 طبقه اساس جور میشه، نسبت به سابق 20 متر 10 متر ریسو 10 متر ریسو کلان شد و خواست نمی مردم بغلان لبیک حکومت از طریق خود منابع بشری انجینری بالاخره لبیک گفتن. مسجد 10 متر یک طرف 10 متر طرف چپ راستش وسط یافت دای در صف. ما خیلی خوش هستیم و فعلا که الحمدلله میگه حضور دارم مصطفیدا بزرگا همه ایشان در سر کار آمدن با قراراتی و با انجینرها، همه ما مشترکن نمیجه آمدگی داریم و میبینین به زودی که الحمدلله کارش بسیار جدی روان است. د بغلان اوسیدونکي او د پلخمری خاریان د جمهوری ریاست له عملیاتي ادارې څخه په کلک غواړي چې په مرکز او ولسوالیو کې د ښځینه او نارینه و لپاره جدا جدا د فاتحو ځایونه هم جوړ کړي څو د خلکو ستونزې حل سي. نورګل اندړوال، هیواد تلویزیون، بغلان.